سلامونه ستړي مسی وخت مو نیک مرغانه نن چهارشنبه د زمري صدریم او د جولای 23 نیټه ده له شمشاد 2 بجو خبري ټولګي ته شرح اخلاست په روانه خبري ټولګه کې مو د هیواد له سیاسي اقتصادي او امنیتي مسایلو سربېره د نړۍ له حالاتو هم خبرو پیل یې په مهمو سرچو د څلولو لپاره جلا کمیټې جوړیږي روزا او تنبیو امیر خان متقی ته د دوه درې میناستې د فایل عملي کېدو تمه ورکړي عدلون بدلون یې د چارو سمون په موخه دی اسلامي امارت مشرتابه د وزارتونو په کچه نوې ټاکنې کړي افغان حکومت ورته له وړاندې چمتووالی ښودلی د ترکمنستان او پاکستان د بهرنیو چارو وزیرانو د ټاپي پروژې پر چارو خبرې کړي او پر غزې د اسرائیلي ځواکونو په تازه بریدونو کې 350 تنو ته مرګ ژوبله وشته بشپړ خبرونه سیمې نه افغانیم ګڼ شمېر موضوعات درته لرو چې تاسو ته به وړاندې سو خو پیلې په دې کوو چې د افغانستان په اړه د دوهې څلورمه ناسته جوړیږي د افغانستان لپاره د امریکا شار زفیري د دوهې درېمې ناستې وروسته د همدې فارمټ د څلورمې ناستې د جوړېدو خبر ورکړی دی کرینډیکر ویلي چې په تېره ناسته کې د اسلامي امارت د رسمیت پېژندنې غوښتنه کړې ده کرینډیکر زیاته کړې چې په دغه غونډه کې نړیوالې ټولنې د افغانانو له حقونو دفاع کړې او د بشر حقونو په برخه کې له خپلو غوښتنو په شانه سوه د کارملي کانفرانس په دوهمه ورځ د یو شمېر ادارو ترمنځ هوکړې لاسلیک سوې د کارملي کانفرانس د دوهمې ورځې د کار او ټولنیز کلو بیا رغونې او پراختیا وزارتونو او د دولتي شرکتونو د انسجام ادارې ترمنځ د نویو کاري فرصتونو د رامنځته کولو په موخه یو شمېر هوکړې لاسلیک سوې همداراز دې غونډه کې د کرنې مالداري او بولګولو او د صنعت او سوداګرۍ وزارتونو ترمنځ د کرنې په برخه کې د څه به د پاسه 520 کسانو ته د کار زمینې برابرولو په موخه 5 کلن تفاهم لاسلیک سو د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال وای د نړۍ له هیوادونو سره په متقابل باور ولاړې اړیکې غواړي ملا عبدالغني برادر اخوند د کار په ملي کانفرانس کې ویلي اسلامي امارت د هیواد ملي ګټو او متقابل احترام په پام کې نیولو سره د نړۍ له ټولو هیوادونو سره مثبت تعامل ته چمتو دی نوموړي زیاته کړې چې د افغانستان پر بانکي او اقتصادي سیسټم لګول سوي تحریمونه ګڼ شمېر اقتصادي ستونزې زیږولي او د بیکارۍ کچه یې لوړه کړې ده لغمان کې د ترافیکي پیښې له امله اتو تنو ته مرګ ژوبله وشتې د دې ولایت امنیه قمانداني د خبرپاڼې په خپرولو سره ویلي چې تیر ماښام شاوخوا 8 بجې د کابل جلال آباد پر لویه لار د چینایانو بېسته څیرمه د یو ټیلر او سراچي موټر د ټکر له امله یوه ماشومه وژل سوې او 8 تنه نور ټپیان دي خبرپاڼه زیاتوي چې ټپیان د ننګرهار او زوی روغتون ته د درملنې په موخه انتقال سوي او وضعیت یې د ډاډ وړ دی کابل جلال آباد لویه لار د هیواد یو له خطرناکو لارو څخه ده چې وخت نا وخت پکې ترافیکي پیښې رامنځته کیږي آصف دورانی د افغانستان په سیاسي ټیکاو ټینګار کړی دی پاکستاني رسنیو راپور ورکړی چې افغانستان لپاره د دې هیواد ځانګړي استازی آصف علي دورانی د سیمه ییزو مطالعاتو په انسټیټیوټ په غونډه کې د افغانستان پر ټولنیز اقتصادي او سیاسي ټیکاو ټینګار کړی دورانی له نړیوالې ټولنې د افغان کډوالو د ستونزو د حال او افغانستان د لیږلو په اړه د یوې ستراتیژۍ د جوړولو غوښتنه کړې افغانستان لپاره د پاکستان هیواد ځانګړي استازی دغه راز نشه یي توکو د کرکیلې د مخنیوي په تړاو د اسلامي امارت هڅې ستایلي د ریاست الوزراء سیاسي مرستیال افغانستان لپاره د یونما له مشرې روزا او تنبیوا او مل پلاوي سره کتلي آر پریکس پانه راغلی چې په دې لیدنه کې د افغانستان په هکله د دوهې د درېمې غونډې د لاسته راوړنو او له اسلامي امارت سره د نړیوالې ټولنې پر اړیکو خبرې سوې په دغه لیدنه کې روزا او تنبیوا ویلي د دوهې د وروستۍ ناستې د څو پریکړو پر اساس
د افغانستان د خصوصي او بانکي سکتورونو د ملاتړ او له نشه یي توکو سره د مبارزې د څرنګوالي په هکله د دوو جلا کمیټو پر جوړولو کار روان دی، څو د یادو برخو ستونزې پیدا او حل لارې ورته ولټول سي. وطنبیوه هیله څرګنده کړې چې د افغانستان د خصوصي او بانکي سکتورونو او له نشه یي توکو سره د مبارزې د جوړیدونکو کمیټو د مدیریت په برخه کې ځینو پرمختللو هیوادونو لیوالتیا ښودلې ده. اسلامی امارت مشرتابه د حکم پر اساس د وزارتونو په کچه نوي ټاکنې سوي دي. اسلامی امارت ویان ذبیح الله مجاهد پر خپل ایکس پاڼه لیکلي چې د کندهار سپین بولدک ولسوالۍ مخکنی ولسوال عبدالله بشیر د دفاع وزارت د ټکنالوژۍ او لوژستیک معین په توګه، محمد اسماعیل فیاض د کور او ښار جوړولو وزارت د مسکن ساختماني چارو او زونونو د پراختیا معین په توګه، او دغه راز د دفاع وزارت د ټکنالوژۍ او لوژستیک مخکنی معین محمد ظریف مظفر د سرپل ولایت د والی په توګه ټاکل سوي دي. ورته مهال په نورو ټاکنو کې بیا د غزنی اندړو ولسوالۍ مخکنی ولسوال سلیمان اغا بهیر د نیمروز د والی د مرستیال په توګه، د استخبارات عمومي ریاست د بتار قیتی مخکنی رئیس ارکان عبدالله احمد د غزنی د والی د مرستیال په توګه، او د غزنی زون د نظامی محکمې مخکنی مسؤول سید اغا د دفاع وزارت د عقیدتي کلتوري او امر بالمعروف ریاست د رئیس په توګه ګمارل سوي دي. دغه راز د اسلامي امارت زویم په نویو ټاکنو کې یو شمیر نظامی قمندانان هم تغییر او تبدیل کړي دي. ټولګه سرپرست وزیر د حیرتان مزار شریف له اوسپنې پټلۍ لیدنه کړې. د دې وزارت سرپرست وزیر محمد عیسی ثانی هیواد کې شمالي ولایتونو ته د خپل کاري سفر په ترڅ کې د یاد وزارت یو شمیر ولایتي رئیسانو په ملتیا بلخ ته رسېدلی او د حیرتان مزار شریف د اوسپنې پټلۍ مسیر لیدنه کړې ده. د ټولګټو سرپرست وزیر د حیرتان مزار شریف د اوسپنې پټلۍ مسؤلینو ته لارښوونه کړې چې ژر تر ژره باید د یادې پروژې ترمیماتي چارې بشپړې سي. د بهرنیو چارو سرپرست وزیر امیرخان متقی او د حماس غورځنګ د سیاسي دفتر مشر اسماعیل هنیه سره تلیفوني خبرې کړې. په دغه تلیفوني اړیکه کې په غزه کې پر وروستیو سیاسي او جهادي انکشافاتو او سیمه ییزو مسایلو هر اړخیزې خبرې اترې سوي. د بهرنیو چارو سرپرست وزیر د حماس غورځنګ د مبارزې او سرښندنو ستاینه کړې او په مبارزه کې پر اتفاق او استقامت ټینګار کړی. همداراز د بهرنیو چارو وزیر په بیجن کې د فلسطیني ډلو ترمنځ د خبرو اترو او اتفاق هرکلی هم کړی دی. لوګر کې پولیسو د الوتکې ضد وسلې په ګډون یو شمیر درنې وسلې نیولې دي. د لوګر امنیه قمندانۍ وایي د دویم امنیتي حوزې منصوبینو په یوه پلټون کې عملیات کې یوه د الوتکې ضد وسله، یو میل د شکا، یوه قبضه امریکایي ثقیل او یو میل زکویک لاسته راوړي دي. دا په داسې حال کې ده چې له دې وړاندې هم امنیتي ځواکونو د هیواد په بېلابېلو ولایتونو کې یو شمیر وسلې او مهمات نیولي وو. اوس هم زموږ همکار به بهرني خبرونه وړاندې کړي. د اسرایلي ځواکونو په تازه بریدونو کې نږدې 3500 کسانو ته مرګوبله اوښتې. دغه بریدونه تېره ورځ د خان یونس او یو شمېر نورو برخو کې ترسره شوي چې په کې 90 کسان وژل شوي او شاوخوا 250 نور ټپیان دي. د سیمې خلک وایي اسرایلي ځواکونو پر دوی د سیمې د پرېښودو یوازې څو دقیقې وروسته هوایي بمباري کړي او دوی ته یې خوندي سیمو ته د تلو کافي وخت نه دی ورکړی. بل پلو راپورونه کاږي چې د غزې تړنګې د سویلي برخو په ګډون په یاده سیمه کې د اسرایلي ځواکونو او فلسطیني جنګیالیو ترمنځ سختې وسلهوالې نښتې روانې دي. دغه نښتې په دې سیمو کې د اسرایلي ځواکونو د ځمکنیو عملیاتو سره سم پیل او دواړو لورو ته د مرګژوبلې د اوښتو راپورونه ورکړل شوي. دا په داسې حال کې ده چې د اسرایلو لومړی وزیر بنیامین نتنیاهو له دوه ورځو راهیسې امریکا کې دی او ټاکل شوي هلته به کانګرس ته د وینا تر څنګ د امریکا د ولسمشریزو ټاکنو له دوو نوماندانو ډونالډ ټرمپ او کاملا هاریس سره وویني. امریکا ته د نوموړي د سفر اصلي موخه له جو بایډن سره د اسرایلي یرغمل شویو پر ازادېدو او له حماس او ایران سره پر مبارزې ورټوله ده. لږ تر لږه 15 نایجیریایي سرتیري له وسلوالو سره په نښتو کې وژل شوي.
د دې هېواد دفاع وزارت اعلامیه کې ویل شوي چې دغه نښتې تېره ورځ لویدیځې برخې اړوند د تیلابیري سیمه کې پېښ شوي چې د وژل شویو سربېره 16 نور سرتېري ټپیان او درې نور تریتم دي. د اعلامیې له مخې په دې نښتو کې د یو ویس وسلوالو د وژل کېدو راپورونه هم ورکړ شوي. تیلابیري سیمه له بورکینا فاسو او مالي هېوادونو سره ګډه پوله لري چې وخت نا وخت د اسلامي خلافت ډلې یا د شتنګري له لورې د بریدونه شاهدوي. دا په داسې حال کې ده چې د ناجر حکومت په دې وروستیو کې هلته د وسلوالو جنګیالیو پر وړاندې پوځي عملیات زیات کړي او له وسلوالو ډلو سره یې د مبارزې په موخه له مالي او بورکینا فاسو هېوادونو سره ګډ پوځي ایتلاف رامنځته کړی. او د پای خبر هم ده چې ملګري ملتونو وایي سودان کې 26 میلیونه کسان له شدید لوږې سره مخ دي. د دې سازمان ویان د سه شنبې په ورځ په سودان کې د خوراکي ناامنۍ د ورځ تر بلې خرابېدو حالت اندېښنه ښودلې. سټیفن دوجاریک په خبري کانفرنس کې ویلي دغه شمیر کسان د استرالیا له ټول نفوس سره مساوي دي چې په وینا یې له دې ډلې نږدې 1 میلیون یوازې 2 ګامه له قحطۍ سره واټن لري. هغه دغه راز زیاته کړې چې د سودان دغه اوسیدونکي له تر ټولو بد وضعیت سره مخ دي. سودان له اوږدې مودې راهیسې د عبدالفتح البرهان په مشرۍ د حکومتي پوځ او د چټک ملاتړ ملیشي ځواکونو ترمنځ چې مشري محمد همدان ډګلو کوي د سختو نښتو شاهد دی. د کره شمیرو له مخې په دې نښتو کې تر دې دمه نږدې 50 زره کسانو ته مرژوبله اوښتې او 6.8 میلیونه نور بیا خوندي سیمو ته کډوالۍ ته اړ شوي. خبري ټولګه همدلته پای ته رسېږي. ستاسو له ملتیا نړۍ مننه کوم. ښه وخت ولرئ.